زه یو مسافر سړی یم چې هره لاره کې خپل کور لټم د ښارونو شور مې ستړی کړی خو د کلي خاموشي مې لا هم یادېږي مور مې هره شپه دعا کوي او زه د پردیو کوټو کې ویښ ویده یم د پلار زړه خبرې یادې شي کله چې ژوند راته سخت شي ملګري مې اوس اخترونه کوي او زه د مزدورۍ وزې شمارم زما په جیب کې لګې مسې شته خو زړه مې د کور د مینه خالي دی هر سټیشن هره لاره هر ښار زما د یوازیتوب شاهدان دی خلک وایا اب پر دې سړی قوي وي خو دوی د هغه د شپې اوښکې نه ویني زه به هر کال ځان ته واده وکړم چې نور به کور ته لاړ شم د مجبورې زنځیرونه زما پښې وتړي کله چې د مور غږ واورم زما د نه ماشوم وژاړي زه ستړی نه یم د سفر نه زه ستړی یم د یوازیتوب نه د شپې ناوخته چې ښار خاموش شي زما در بیا خبرې پیل کړې که کله دې کوم مسافر سړی په خاموشه سترګو ولي نو پوه شه هغه یوازې د رزق پر آئین نه دی وتلی هغه خپل خوبونه قربان کړی دی دا اختر شپه په پردیس کې ډېره سخته وي دلته هر خندا هم نیمه ښکاري دلته هر خندا هم نونه مې یاد شي د کلي د جومات تکبیرونه مې یاد شي او سترګې مې په خاموشۍ لمدې شي مور مې شاید اوس هم زما د راتلو دعا کوي خو زه د پردیو ښار په شور کې خپل کور پسې ورګرځم خو زه د پردیو ښار په شور کې خپل کور پسې ورګرځم د ساعتونو حساب کوم د اختر نوي کالي مې هم خفه ښکاري ځکه د خپل کور خوشبوي پکې نشته په لار مې به اوس د دروازې خوا شته
شاید زوی بنا پراشي خو پردیسی ژوند د انسان ارمانونه ورو ورو وژني دا ټول اوس یوازې یا ډیرا ده خو د خپل کلي د سپوږمۍ سکون نشته هر کال اختر راځي خو زما دنه یوازیتوب نور هم زیات شي کدی په اختر کې کم پر دې سړی خاموش ولید نو پوشه هغه د خپلې مور د دعا او د خپور د غېږې پرای ژاړي